Bismillahirrahmanirrahim. Lecture number 11. نن زموږ ټاپک دی Commutative Law of Multiplication of Matrices. نن موږ دا ګورو چې په matrices کې Commutative Law د ضرب په لحاظ سره پوره کیږي یا نه پوره کیږي. موږ په تیر شوي لیکچر کې دا ویلیو چې دوه matrices ما جمع کړي، فرض کړئ یو matrix موږ سره A دی، یو matrix موږ سره B دی. بیا ما څه کړو، د دوه order ما بدل کړه. A سره ما B جمع کوو، بیا B سره A جمع کوو. موږ دا پروف کړی وه چې د دې دواړو نه یو شان میټرکس راته، مطلب لیفت سایډ د رایټ سایډ برابر راته. اوس به دا ګورو چې د ضرب په لحاظ سره A ضرب B د B ضرب A برابر راځي یا نه راځي. اوس نن به موږ دا چک کوو. نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې د ضرب په لحاظ سره موږ سره جنرالي کموټیټیو لا چې دا نه پوره کېږي، مطلب A ضرب B چې دی دا د B ضرب A نه برابر. د دې نه چې کوم میټرکس راځي او د دې نه چې کوم میټرکس راځي هغه جنرالي د یو بل نه برابر. یو نیم اگزامپل کې کموټیټیو لا پوره کېږي، خو د یو اگزامپل لپاره موږ لا نشو جوړولی. ټیک ده. نو په تیر شوي لیکچر کې موږ لیکچر نمبر 10 کې د ایکسرسایز 1.4 لولني څلور سوالونه ویستیو. نن پنځم نمبر سوال چې دی هغه په کموټیټیو لا باندې دی، د ایکسرسایز 1.4. نو نن پې هغه سوال وباسو، ګورو پې چې آیا په ضرب په لحاظ سره دا لا دلته پوره کېږي یا نه پوره کېږي. نن راځو ایکسرسایز 1.4 کې ایکسرسایز 1.4 کې 5 نمبر سوال ته. 5 نمبر سوال داسې دی چې تاسو ته وایي FA is equal to 1 1 0 0 او B is equal to 0 1 0 او بل 0. then تاسو ته وایي show that دا خبره ثابته کوي show that A dot B is not equal to B dot A. مطلب د دې سره چې کموټیټیو لا انډر ملټیپلیکیشن په میټرکس کې نه سټیسفای کېږي. دا سوال به اوس پروف کوو. سلوشن ته به زه راشم. سلوشن د دې داسې دی چې زه به والم لیفټ هینډ سایډ. لیفټ هینډ سایډ موږ سره دی A dot B. A dot B نه A dot B چې زه معلوموم A ملاون نه لیکل دی، نو از ایکول ټو A په ځای باندې به A میټرکس ولیکم. نه A میټرکس دی 1 1 0 0، بیا منځ کې دی ډاټ، بیا ورپسې دی B میټرکس نغلی 0 0 او 0. ټیک شو. اوس زه د دې A میټرکس له په B میټرکس کې ضرب ورکوم. نه A میټرکس له چې زه په B میټرکس کې ضرب ورکوم نو زه به کنډیشن ګورم. کنډیشن دا دی په لاندې پوزیشن باندې ما A اخیستی دی، نو په A کې به کالمونه شمار کوم. کالمونه موږ سره څه ورټیکل کلمونه دي کې دي دوه، او په B میټرکس مطلب په دویم پوزیشن باندې B دی. دلته زه روګانې شمار کوم، روګانې دي موږ سره دوه، نو کلمونو تعداد د روګانو تعداد برابر شو. نو د دې د وجې نه د دې A ضرب B او چې کوم ملټیپلیکیشن چې دی هغه ممکن دی، کنفارمیبل دی. نو زه به اوس د دوی ضرب شروع کوم. نو ضرب طریقه ما په تیر شوي لیکچر نمبر 10 کې په ډیټیل باندې د هغه ما په هغې باندې بحث کړی. که چا ته مسله یې نو لیکچر نمبر 10 چې دی په هغه وګورئ. ټیک ده. نو اوس راځو طریقه داسې وه چې د A میټرکس لولني رو له به د B میټرکس په لولني کالم کې ضرب ورکوه. نو دا به څه شي 1 له به ضرب ورکوي په 0 کې، د لولني الیمنټ یې 1، بیا منځ کې جمع ولیکئ د دویم الیمنټ له د په دویم الیمنټ کې، د دویم الیمنټ یې 1 او د دویم الیمنټ یې موږ سره 0. ټیک شو. بیا منځ کې سپیس پرېږدئ. لولني رو له اوسه د په دویم کالم کې، نو لولني الیمنټ له په لولني الیمنټ کې د لولني الیمنټ یې 1 او د لولني الیمنټ هم دی 1. بیا منځ کې پلس د دویم الیمنټ له د په دویم الیمنټ کې، د دویم الیمنټ یې 1 او دغه دویم الیمنټ یې 0. ټیک شو. اوس بل کالم نشته، نو موږ دا میټرکس کلوز کو. اوس پر د لولني رو دواړو کالمونو سره نمبر ختم شو. اوس د دویم رو له به په لولني کالم کې، بیا دویم رو له په دویم کالم کې ضرب دی. نو د دویم رو لولني الیمنټ یې 0 او د لولني کالم لولني الیمنټ یې 0، نو 0 له په 0 کې ضرب، بیا پلس دویم الیمنټ دی 0 او د دویم الیمنټ هم سره 0، نو بیا 0 له په 0 کې بیا سپیس پرېږدئ. د لولني رو لولني کالم سره نمبر ختم شو. اوس د لولني رو د دویمې رو دویم کالم سره لولني الیمنټ دی 0 او د لولني الیمنټ دی 1، بیا منځ کې پلس د لولني الیمنټ دی 0 او د لولني الیمنټ دی هم 0. نو A ډاټ B به برابر شي 1 نشي په 0 کې ضرب ورکړي هغې نه راځي 0، بیا پلس 1 نشي 0 کې ضرب ورکړي بیا 0 راځي، 1 نه 1 کې ضرب ورکړي 1، بیا پلس 1 نه 0 کې ضرب ورکړي 0، 0 له 0 کې ضرب 0، جمع 0 له 0 کې ضرب 0،
0 له 1 کې ضرب 0 او 0 له 0 کې ضرب 0. نو دا به شي موږ سره a ډاټ b به برابر شي 0 سره چې 0 جمع شي موږ سره 0 راځي 1 سره چې 0 جمع شي 1 0 جمع 0 is equal to 0 0 جمع 0 is equal to 0. نو موږ سره لیفت هاند ساید د a ډاټ b نه موږ سره دا میټرکس راغی. اوس راځو رائټ هاند ساید ته. اوس به راشم رائټ هاند ساید به اوس وباسم. رائټ هاند ساید موږ سره دی b ضرب a b ضرب a. اوس په لاونی پوزیشن باندې موږ b وغس نو b په ځای باندې به b میټرکس لګا. b میټرکس موږ سره دی 0 1 او 0 0 بیا ډاټ ضرب a میټرکس هغه موږ سره 1 1 0 0. نو b ډاټ a شي دی نو هغه سره موږ دا کار وکړو. اوس په لاونی پوزیشن باندې موږ b اغسته نو دلته کالمونه شمار کوم. دلته موږ کالمونه دي 2 په دویم پوزیشن باندې a نو a کې موږ سره روګانی بشمار کو. روګانی موږ سره دي 2 نو ضرب کنفارم بدلې شي. ضرب کنفارم بدلې اوس به ضرب ورکو. در لاونی رولا په د په لاونی کالم کې لاونی الیمنٹ لا لاونی الیمنٹ کې 0 لپاره 1 کې جمع 1 لپاره 0 کې ضرب بیا بس سپیس پرې دی. اوس د لاونی رولا د a میټرکس په دویم کالم کې لاونی الیمنٹ دی 0 دا لاونی الیمنٹ 1 د بیا پسې جمع دویم الیمنٹ د 1 د دویم الیمنٹ 0. ټیک شو دا ما کلوز کو. اوس لاونی رو نمبر ختم شو. اوس د دویمې رو نمبر شروع شو. د لاونی الیمنٹ 0 دا لاونی الیمنٹ 1 جمع د دویم الیمنٹ 0 دا دویم الیمنٹ موږ سره هم 0. اوس دویمې رو دویم کالم سره 0 له ضرب په 1 کې جمع د دویم الیمنٹ 0 دا دویم الیمنٹ هم 0 دی 0 له په 0 کې. نو b ډاټ a موږ سره برابر شو 0 چې په 1 کې ضرب ورکړي موږ سره راځي 0 جمع 1 له په 0 کې ضرب ورکړي موږ سره راځي 0 0 سره 1 ضرب کوي نو 0 1 له په 0 کې ضرب ورکړي 0 0 له په 1 کې 0 جمع 0 ضرب 0 0 0 multiplied by 1 is equal to 0 او 0 جمع multiplied by 0 یو 0 راغی. نو b ډاټ a موږ سره برابر شو b ډاټ a 0 چې په 0 سره 0 جمع کوو 0 راځي 0 سره 0 جمع کوي 0 0 سره 0 جمع کوي 0 0 دا شو موږ سره 2. نو اوس زه from 1 and 2 ګورم. from 1 and 2 we have دو میټریسز اله برابرۍ شي آرډر یې سیم نو آرډر د ریم 2/2 دی د دې آرډر هم 2/2 دی خو کارسپانډینګ پوزیشن باندې الیمنٹ چې دی 0 د 0 برابر دی خو دلته وګورئ د 1 د 0 نه برابر شي یو الیمنٹ پکې نه برابر نور چې کولو ته ضرورت نشته. نو زه ولیکم from 1 and 2 a ډاټ b شي دی دا نه دی برابر b ډاټ a. نو تاسو به څه لیکئ پسې so in general commutative law of multiplication of matrices does not hold. دا موږ سره سوال نمبر 5. اوس راځو سوال نمبر 6 طرف ته. سوال نمبر 6 دی if a یو میټرکس راکړل چې 1 1 0 0 2/2 میټرکس دی then find a cross a ډاټ a یو مطلب دی a لپاره a کې ضرب ورکړي. نو دا آسان سوال دی a cross a is equal to a په ځای باندې a میټرکس ولیکئ 1 1 0 0 بیا منځ کې کراس ورپسې بیا a دی نو بیا a میټرکس ولیکئ 1 1 او 0 0. نو زه به ضرب هغه شرط وګورم نو دلته کلمونه 2 دي او روګان هم دلته 2 دي نو ضرب شي دی هغه کنفارم بدلې. نو اوس به څه وکړئ د پلاولني روله به د پلاولني کالم کې لاولنی الیمنٹ دی 1 دا لاولنی الیمنٹ هم دی 1 1 له 1 کې بیا جمع بیا د دویم الیمنٹ دی 1 د دویم الیمنٹ دی 0 نو 1 له 0 کې منځ کې سپیس پرې دی لاولني روله وسو په دویم کالم کې نو 1 له 1 کې بیا جمع 1 له 0 کې. اوس دویمې روله لاولنی الیمنٹ دی 0 دا لاولنی الیمنٹ دی 1 بیا پسې پلس دویم الیمنٹ دی 0 د دویم الیمنٹ دی 0. اوس دویمې روله په دویم کالم کې 0 له 1 کې بیا جمع 0 له 0 کې نو د دې نه اوس سره شي 1 له 1 کې ضرب ورکړي 1 جمع 1 له 0 کې 0 1 ضرب 1 1 جمع 1 له 0 کې 0 0 ضرب 1 0 جمع 0 ضرب 0 0 0 ضرب 1 0 او 0 ضرب 0 0
نه A کراس A موږ سره راغی 1 سره 0 جمع شي 1 1 سره 0 1 0 جمع 0 0 0 جمع 0 0 دا شو موږ سره A کراس A نو موږ سره سوال نمبر چې وسازو سوال نمبر 7 طرف ته سوال نمبر 7 د سیده A میټرکس را کړل B را کړل تاسو نه تاسو کړل سوال کړل چې A ډاٹ B آیا A ډاٹ B د B ډاٹ A برابر دی مطلب چې A له B کی ضرب ورکم او B له پای کی ضرب ورکم د دوه یو شان میټرکس راځي کنه راځي په نور الفاظو کې سوال مطلب دا دی آیا دلته کموټیټیو لا انډر ملټیپلیکیشن هولډ کیږي یا نه هولډ کیږي سولوشن ته بدلی را شو لیفت هاند ساید بځواله لیفت هاند ساید موږ سره سره A ډاٹ B A ډاٹ B نو A په ځای باندې A میټرکس لګوي -2 3 2 -1 ډاټ B میټرکس 1 -1 2 او 4 نو لاول نو زه کنډیشن وګورم په A کې به کلمونو تعداد دلته هم 2 دي او دلته موږ سره روغانو تعداد هم 2 دي نو ملټیپلیکیشن ممکن دی نو اوس ملټیپلیکیشن چې کوم پروسس دی هغه وز سٹارټ کوم نو موږ سره سره لاولنی رول په لاولنی کالم کې دا لاولنی الیمنٹ -2 او دا لاولنی الیمنٹ 1 -2 لپاره 1 کې بیا پلس او 3 لپاره دویم الیمنٹ 3 دی د دویم الیمنٹ 1 دی 3 لپاره 2 کې ضرب ورکړي بیا سپیس پر دی دی لاولنی رول په دویم کالم کې نو -2 له ضرب دی په -1 کې بیا پلس 3 له ضرب دی په 4 کې بیا لاولنی رول نمبر ختم شو دویم رو تر راشي نو دویم رو د 2 له په ضرب دی په 1 کې بیا پلس -1 له ضرب دی په 2 کې اوس دویمې رول په دویم کالم کې نو 2 له ضرب دی په -1 کې بیا پلس -1 له ضرب دی په 4 کې نو د دې نه اوس راشي دا ماینس دی دا پلس دی ماینس انټو پلس ماینس او 2 1 زر 2 نو دا بشي -2 پلس دی او دا هم پلس دی پلس او پلس پلس بشي 3 2 زر 6 نو دا بشي موږ سره 6 ماینس او ماینس پلس او 2 1 زر 2 نو دا شو موږ سره پلس 2 پلس او پلس پلس 3 4 زر 12 دا شو موږ سره 12 دا هم دواړه پلس دي نو 2 1 زر 2 پلس 2 راغی پلس انټو ماینس ماینس او 1 2 زر 2 نو دا شو موږ سره -2 دا پلس دی دا ماینس دی نو پلس او ماینس ماینس بشي 2 1 زر 2 نو دا شو موږ سره -2 پلس او ماینس ماینس بشي 1 4 زر 4 نو دا بشي موږ سره -4 نو A ډاٹ B نو موږ سره راځي دا موږ سره دی -2 دا دی +4 نو موږ سره به دی نشي +4 دا دی +2 دا دی +12 دا دی د راشي 14 2 د 2 سره ختم شو نو موږ سره 0 راغی دا دی -2 دا دی -4 دا دی د راشي -6 نو A ډاٹ B نو موږ سره دا میټرکس راغی دا شو موږ سره 1 نمبر اوس برا شو رائټ هاند ساید نو رائټ هاند ساید موږ سره دی رائټ هاند ساید B ډاٹ A B ډاٹ A به اوس معلوم کوم B ما بلونی پوزیشن واغسته نو B میټرکس لاون لیکه دا شو 1 -1 2 او 4 ډاٹ A A موږ سره دی -2 3 2 او -1 بیا ضرب کنډیشن مزه وګورم دلته بس کلمونه شمار کوم 2 دي او دلته روغانې 2 دي نو ضرب موږ سره ممکن دی زه به سره شمه د دې ضرب په سٹارټ کوم د لاولنی رول په لاولنی کالم کې لاولنی الیمنٹ 1 د لاولنی الیمنٹ -2 نو 1 لپاره -2 کې بیا پلس -1 لپاره +2 کې اوس لاولنی رول په دویم کالم کې نو 1 ضرب 3 جمع -1 ضرب -1 دلته 2 ضرب -2 بیا +4 ضرب +2 بیا 2 ضرب 3 او +4 ضرب -1 نو دا بشي موږ سره پلس دا پلس دی دا ماینس دی پلس او ماینس ماینس بشي 1 2 زر 2 نو شو -2 پلس او ماینس ماینس 1 2 زر 2 دا به شي -2 1 3 زر 3 دوړه پلس دي پلس 3 شو پلس انټو ماینس ماینس او ماینس انټو ماینس پلس بشي او 1 1 زر 1 نو دا شو +1 پلس او ماینس ماینس 2 2 زر 4 نو دا شو -4 پلس او پلس پلس 4 2 زر 8 دا شو سره +8 پلس او پلس او 2 3 زر 6 او پلس او ماینس ماینس 4 1 زر 4 دا شو سره -4 نو B ډاٹ A موږ کوو چې غیر مستشي د دوړه ماینس دي نو 2 د جمع اپریشن وشي 2 او 2 شي 4 خو -4 کولای 3 او 1 شو +4 د دې نمبر راشي -4 او +8 د دې نمبر راشي +4 او د دې نمبر راشي 2 دا شو موږ سره 2 نمبر نو اوس موږ وګورو
1 او 2 ته د دوړو order سیم دی خو corresponding position باندې موږ سره element چې دی هغه سیم نه دی دا 4 دی دا -4 دی چې یو element هم نه برابر نو موږ بیا نور کتو ته ضرورت نه نو تاسو به تو لیکئ چې from 1 and 2 from 1 and 2 we have چې a dot b شته دا نه دی برابر b dot a موږ شو کوم ته سوال کړو چې a is a dot b د b dot a برابر دی یا نه دی برابر نو د دې انسر شو چې a dot b د b dot a نه دی برابر د دې سره کموټیټیو لا من شو کوم سوالونه هغه کمپلیټ شو درې سوالونه به نیکسٹ لیکچر کې ان شاء الله اسوسییټیو لا انډر ملټیپلیکیشن وګورو ور میټریسز کې په دې باندې خپل نه لیکچر و اختتام ته رسو تاسو ته ریکوست دی چې تاسو دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ثانک یو الله حافظ